بسم الله الرحمن الرحيم مونږ چې دلته راغلو یو مختلف سوچ سره راغلی یو او مختلف انداز سره دا فکر مو چې یار مونږ د چا سکینو بعضې خلک داسې و چې هغه به مونږ نشول برداشت کولی د هغې متعلق د مونږ ذهنیت دا و چې دا خلک د مونږ خبرې اورېدول هم تیار نه دي د څلور ورځو نتیجه دا راووت زه سیک کمیونټي والا سره میلاو شوم بلکې ما غاړه ورکړه نو یو بل ملګري راته وویل چې زما ملګری وایي چې الله مولانا سیک سره میلاو شو خو چې څلورمه ورځ راتله نو پرون مې هغه ولیدو چې هغه اوس خپله تصویران وویستل نو کم از کم دا بدلون او مونږ کې خپل چې کوم بدلون دی هغه دا رالو چې مونږ دا اوس یو جذبه را کې پیدا شو چې دا پروګرام مونږ خپلې علاقې ته ویسو او خاص کر زمونږ په علاقه کې مذهبي خو دومره مسله نشته مسلکي دی زیاده مسله ما بله ورځ دلته کلاس کې مغې باندې وی نو مسلکي هغه خپل ځاني دومره تیار شو چې هر مسلک او هرې فرقې والا سکینستو ته مونږ تیار یو او د خلکو نه دې مونږ یو ریکویسټ دی چې دا دې مونږ سره تعاون وکړي او دا پروګرامونه هلته زمونږ علاقې ته راوړي دې کې به مونږ تعاون کوو چې انشاءالله دومره سم زده کړ چې د هرې فرقې کس هغه مونږ دوی ته راکینولی شو